خدایا عقل را اے خدایا پوها را زړګې مضبوط را او سینه لویا را اے خدایا عقل را اے خدایا پوها را زړګې مضبوط را. ډېره زیاته مننه کوم د اسلامي جمعیت طلبه ظریف پوهنتون پېښور د دغه ملګرو یا خاص کر د فیصل بھائی چې هغه دغه غونډه راغونډه کړې ده. محفل شعرونه دی نو زموږ کار هم شعرونه دي. درته منت کوو مزار زما خبره واوره، درته منت کوو مزار زما خبره واوره، دومره مې کړی انتظار زما خبره واوره. او چې زه یم زه په تا مین یم ته قیسې شروع کړې، چې زه یم زه په تا مین یم ته قیسې شروع کړې، ته خپلې پرېږده که نه یار زما خبره واوره. چې زه یم زه په تا مین یم ته قیسې شروع کړې، ته خپلې پرېږده که نه یار زما خبره واوره. او اوهو په دې کې د شر څه دي مینه مه کوه ځه، اوهو په دې کې د شر څه دي مینه مه کوه ځه، خو ته لږ کښېنه په قلار زما خبره واوره. اوهو په دې کې د شر څه دي مینه مه کوه ځه، خو ته لږ کښېنه په قلار زما خبره واوره. او بیا دې د سترګو نه د وینو په شان اوښکې څاڅي، جهانه مه کوه خمار زما خبره واوره. د جانان کډه په غره چرته تېرېږي او دا خبره مې په زړه چرته تېرېږي. د جانان کډه په غره چرته تېرېږي، دا خبره مې په زړه چرته تېرېږي. چې اول دې جوټه کړې نه وي یاره په مرۍ کې مې اوبه چرته تېرېږي. چې اول دې جوټه کړې نه وي یاره په مرۍ کې مې اوبه چرته تېرېږي. مهذبه شان خوشبو را باندې لګي په دې لاره پښتانه چرته تېرېږي. مهذبه شان خوشبو را باندې لګي په دې لاره پښتانه چرته تېرېږي. او یار نه پس ځکه رقیب ته غاړې نه شوم، یار نه پس ځکه رقیب ته غاړې نه شوم، په خوږو پسې تراخه چرته تېرېږي. او دا مرۍ دی هسې ناسته دومره نه ده ستا په اوښکو کې رانجه چرته تېرېږي. دا مرۍ دی هسې ناسته دومره نه ده ستا په اوښکو کې رانجه چرته تېرېږي. د جهان په غزل حال د رقیبانو په تادی کې نو تاوده چرته تېرېږي. زما د ټول ژوند خو اسره هم ته یې، ګناه هم ستا ده او خفه هم ته یې. زما د ټول ژوند خو اسره هم ته یې، ګناه هم ستا ده او خفه هم ته یې. یو بل جانان ته مې هم نیت کړی دی او قسم دی یاره چې هغه هم ته یې. یو بل جانان ته مې هم نیت کړی دی او قسم دی یاره چې هغه هم ته یې. زما په زړه ستا اوازه لګېده او ستا د راتللو اندازه لګېده. زما په زړه ستا اوازه لګېده او ستا د راتللو اندازه لګېده. او ستا د ستم ذکر به ټول وي پکې زما په قبر کې خازه لګېده. ستا د ستم ذکر به ټول وي پکې زما په قبر کې خازه لګېده. تا به د زا او زه ناره وهله او په ما به هغسې رازه لګېده. تا به د زا او زه ناره وهله او ما به هغسې رازه لګېده. او ستا مې په طبع یې پرده وي ګرانې زما په زړه کې دروازه لګېده. ستا مې په طبع یې پرده وي ګرانې زما په زړه کې دروازه لګېده. او جهانه ستا تیزه ترخه خبره په ما به څومره په مزه لګېده. او زما په شان د زړه په غم اخته وشي د خیره، زما په شان د زړه په غم اخته وشي د خیره. زه خو دې خفه کړم خو خفه به شي د خیره. او په لږ حسن دا ډېر غرور هم ښه نه وي خو یي به یو څو ورځې دې پاتې دي دمه به شي د خیره. په لږ حسن دا ډېر غرور هم ښه نه وي خو یي به یو څو ورځې دې پاتې دي دمه به شي د خیره. زما د نش احساس په دې په سترګو کې غړېږي، زما د مخ دیدن په سړنده به شي د خیره. زما د نش احساس په دې په سترګو کې غړېږي، زما د مخ دیدن په سړنده به شي د خیره. او زما د شوګیرو بدل الله دې درنه واخلي، بس دا دعا مې وکړه لوټه به شي د خیره. خبرې لنډې که اوږدې شوي دي او اوس رانه هیرې دي مودې شوي دي. خبرې لنډې که اوږدې شوي دي اوس رانه هیرې دي مودې شوي دي. او ژوند تېرول د خلک موږ نه زده کړي، زموږ په ژوند کې تجربې شوي دي.
ژوند تېرول دي خلک مونږ نه زده کي زمونږ په ژوند کې تجربې شوي دي او ځان پېژندل د ژوند صحیح نامه ده او نورې سل رنګه معنې شوي دي ځان پېژندل د ژوند صحیح معنه ده او نورې سل رنګه معنې شوي دي نه د دولت او نه د بخت کمی دی ښکلي بلا دي خو د وخت کمی دی نه د دولت او نه د بخت کمی دی ښکلي بلا دي خو د وخت کمی دی او زه هم په ډېرو زړونو راج کومه زه هم باچا یم خو د تخت کمی دی زه هم په ډېرو زړونو راج کومه زه هم باچا یم خو د تخت کمی دی او خپلې پښتو درته کلک کړی یمه که نه نو ستا خو راته سخت کمی دی خپلې پښتو درته کلک کړی یمه که نه نو ستا خو راته سخت کمی دی دغه دوه شعرونه ته چې د هر یو سوال جواب غواړې خو ګرانه به شي ته چې د هر یو سوال جواب غواړې خو ګرانه به شي په نه خبره خپل غلام غواړې خو ګرانه به شي او زما د عمر په جلا باندې خاموشه یاره زما د عمر په جلا باندې خاموشه یاره ته چې د سوخ کو حساب غواړې خو ګرانه به شي دغه دوه شعرونه ظهیر غوښتنه کړې ده هغه ته ډالۍ چې غزل کې خوږ شم خلک ښه راټول کړم بس په یو ښکلي پکې زړه راټول کړم غزل کې خوږ شم خلک ښه راټول کړم بس په یو ښکلي پکې زړه راټول کړم ملنګ مین شو خو په دې سوچ کې دی چې وړه راټول کړم که رانجه راټول کړم ملنګ مین شو خو په دې سوچ کې دی چې وړه راټول کړم که رانجه راټول کړم خدایا د سترګو دا جنګونه عام کا چې د توپو په ځای باندې راټول کړم خدایا د سترګو دا جنګونه عام کا چې د توپو په ځای باندې راټول کړم او دلته په وچو کې لامده سوځي ځکه خو وچو له لامده راټول کړم جهانه ته ووایه څه وکړمه جهانه زړه درله په څه راټول کړم ډېره مننه هغه سړی دې په دې لاره تېر شي څوک دی زما د زړه لپاره تېر شي هغه سړی دې په دې لاره تېر شي زه په تېر عمر پسې نه جاړم زما د دا ژوند په قلاره تېر شي دې خو هغه په ملکڼ کې پښتانه په ملکڼ کې دې خو هغه په ملکڼ کې پښتانه په ملکڼ کې ما د ښار کوڅې پره کړې هغه و په ملکڼ کې ما د ښار کوڅې پره کړې هغه و په ملکڼ کې ما وې کلکه غاړه راکړه تا وې نه په ملکڼ کې ما وې کلکه غاړه راکړه تا وې نه په ملکڼ کې زه بوډا شوم هېر مې نه شو ستا کا ته په ملکڼ کې زه بوډا شوم هېر مې نه شو ستا کا ته په ملکڼ کې زما هم شته دی نیازه کا یارانه په ملکڼ کې یو لنډ بحر والا بل غزل چې د ژوند ښکلا له راځې د ژوند ښکلا له راځې یک کلیواله راځې درته به ویښ پاتې شم خو که بېګا له راځې د ژوند ښکلا له راځې یک کلیواله راځې درته به ویښ پاتې شم خو که بېګا له راځې په ما چې خاورې واوړي هله به ما له راځې په ما چې خاورې واوړي هله به ما له راځې ستا په نامه ناسته یم که مې بابا له راځې چې ستا نیازک کې لاړ شي بیا به ته چا له راځې دغه غزل درته وایم د نن نه پس په نوې چاره کوم د نن نه پس په نوې چاره کوم ستا په کافر زړه کې بلاره کوم زما بچي چاته محتاج نه شي زه مزدوري د دې دپاره کوم زما بچي چاته محتاج نه شي زه مزدوري د دې دپاره کوم د پښتنو په درد چې چا جړلي زه اعتماد پې ټک تواره کوم د پښتنو په درد چې چا جړلي زه اعتماد پې ټک تواره کوم زه به ځان نه بدلوم نه به پاسم خو بس ګیله به د سرکاره کوم زه به ځان نه بدلوم نه به پاسم خو بس ګیله به د سرکاره کوم چا څوک وجلې و ګناه یې څه وه نوره کیسه درته په لاره کوم چا څوک وجلې و ګناه یې څه وه نوره کیسه درته په لاره کوم پتا مین څه شوم نیازه که یاره یوه خبره څو واره کوم او دغه لنډ بحر والا غزل چې څوک دې زما بلورو والا خو مې ډېر دلته څو وارې راغلي ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بېلل کې ما به
ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري د هغې وخت نه زه مین یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بلوري د هغې وخت نه زه مین یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بلوري ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص پتا بیلل بلوري څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بلوري څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بلوري ستا نه به هېر وي ما ته یاد وي ګرانه تا به ژړل تا به غوښتل بلوري ستا نه به هېر وي ما ته یاد دي ګرانه تا به ژړل تا به غوښتل بلوري نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن خپلول بلوري ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن خپلول بلوري ستا نه به هېر وي ما ته یاد دي ګرانه ستا نه به هېر وي ما ته یاد دي ګرانه تا به ژړل تا به غوښتل بلوري چې به خفه شومه نیازکه ستا نه تا به په روغه کې راوړل بلوري څه به وي زما او څه به ستا قصې دلته بلا خلک دي بلا قصې څه به وي زما او څه به ستا قصې هر څوک دروغ وایي او دروغ خوښوي نه اوري نیازکه څوک رښتیا قصې ډېره ډېره مننه کارو نشو تاج ارمان تیتر بیتر زر میرا ہونی ولو ماوی اسمان تیتر بیتر او دگامی شپو دے او داسی شخصیت پسینا دگامی شپو دے او داسی شخصیت پسینا سہر میں بہارا ٹولولو ایمان تیتر بیتر دگامی شپو دے او داسی شخصیت پسینا سہر میں بہارا ٹولولو ایمان تیتر بیتر او مینه کوي خجی کوي مینه خصیص دی خو خوب او خندا او باقی داسې شیان تیتر بیتر ډېره مهرباني هی او افسوس ته دې له دې نه سړی وګوري هی او افسوس ته دې له دې نه سړی وګوري ژوند ته چې د وروسته زاویې نه سړی وګوري او پلار مې په یوه قلا کې شپږ ورونه پرېښي دي تا پسې د کومې دروازې نه سړی وګوري پلار مې په یوه قلا کې شپږ ورونه پرېښي دي تا پسې د کومې دروازې نه سړی وګوري او سترګې دې وباسم تماشه کوه ښایسته یاره تا ته خو دې هسې د نږدې نه سړی وګوري سترګې دې وباسم تماشه کوه ښایسته یاره تا ته خو دې هسې د نږدې نه سړی وګوري شمع داسې ښکاري لکه سوځي د پرې په اور ځان ته چې د ورکې فاصلې نه سړی وګوري او مینه دې ضرور کړې د تا چې دروغ مه وایه ستا خو چې د مخ د اندازې نه سړی وګوري مینه دې ضرور کړې د تا چې دروغ مه وایه ستا خو چې د مخ د اندازې نه سړی وګوري نیازک صاحب د لنډ بار شعرونه ډېر وایي مشال هم ناست دی و چې غلی یې ښکل دې نه کم نیازک صاحب غلی یې ښکل دې نه کم ښکلی یې ښکل دې نه کم غلی یې ښکل دې نه کم ښکلی یې ښکل دې نه کم د پښتنو د کاروان ملی یې ښکل دې نه کم او ته د کابل په غرونو تلی یې ښکل دې نه کم ښکل دې نه کم او زما د مړمل ارمان سلی یې ښکل دې نه کم که خفه کېږي نه نو ښکلی یې ښکل دې نه کم که خفه کېږي نه نو ښکلی یې ښکل دې نه کم د الفتونو نه ډکه کلی یې ښکل دې نه کم او زما د مور د لاسو شلی یې ښکل دې نه کم او د مزدور تاج د وجوده ولی یې ښکل دې نه کم دغه څو شعرونه نور چې زه ملامت او انجلي وکړې هغې په خوب کې خدایه په ما باندې راواچوې پردې په خوب کې او څوک ښاپېرۍ راته په وره کې پنځېبونه زما نه مه پاسه یارېږمه بېبې په خوب کې څوک ښاپېرۍ راته په وره کې پنځېبونه شړنګوي زما نه مه پاسه یارېږمه بېبې په خوب کې او ما ورته لاس پړقول زه یې تماشې ته ناست وم دوې قافلې وې او سپوږمۍ په لختې په خوب کې او آخري دور و بس 2 ورځې قیامت ته وي چې
آخري دور بس به ورځې قیامت ته وي چې چا مې د قبر نه ویستلې وي ښځې په خوب کې او ستا د تلو وروسته مې د سترګو ګاټې سپین وختل ستا د تلو وروسته مې د سترګو ګاټې سپین وختل ما له چې خوب نه راځي ته به څنګه راځې په خوب کې او اوس په ما خان د مسخرې کوو خو وخت به راشي اوس په ما خان د مسخرې کوو خو وخت به راشي خدای دې مینه که زما په شان د هغې په خوب کې اوس په ما خان د مسخرې کوو خو وخت به راشي خدای دې مینه که زما په شان د هغې په خوب کې بمی چاودنه و لمبې خطي د ښار په منځ کې بمی چاودنه و لمبې خطي د ښار په منځ کې په اور پرتې وي د وړو بچو بستې په خوب کې او هغې به وي په تا مینه یم غم مه کوه خو هغې به وي په تا مینه یم غم مه کوه خو بیا به یې غلي شان د ځان سره زر وي په خوب کې هغې به وي په تا مینه یم غم مه کوه خو بیا به یې غلي شان د ځان سره زر وي په خوب کې او په ماشوموالي دې زمونږ نامې تړلې ولې په ماشوموالي دې زمونږ نامې تړلې ولې تاله راغلی یم ګیله کوم دې په خوب کې په ماشوموالي دې زمونږ نامې تړلې ولې تاله راغلی یم ګیله کوم دې په خوب کې په پرې شعر مې اجازه غواړم چې اسمان پړقېږي شور راخېږي سیلۍ چغې وهي اسمان پړقېږي شور راخېږي سیلۍ چغې وهي د کمرې ګوټ کې لیونۍ چغې وهي او یقین یې پوخ وي چې روزي به راله خدای راکوي چې ډېرې وږي شینواله مرګۍ چغې وهي او د غریبۍ مېرمنه واخلم مزدورۍ له ځمه د غریبۍ مېرمنه واخلم مزدورۍ له ځمه د کور په ور کې مې وړه بچنګۍ چغې وهي او چې د استاز قدر ونه کړي په مکتب کې نو بیا چې د استاز قدر ونه کړي په مکتب کې نو بیا په سوزکي پسې شرګړ او درګۍ چغې وهي چې د استاد قدر ونه کړي پروفیسر صاحب ناست دی پروفیسر صاحب ناست دی او هغه وایي چې دا شعر ته بیا ووایه دا شعر هغه ته چې د استاد قدر ونه کړي په مکتب کې نو بیا په سوزکي پسې شرګړ او درګۍ چغې وهي د قام صحیح مستقبل ګرځي په کوڅو لیونی د قام صحیح مستقبل ګرځي په کوڅو لیونی ښکلی طالب دی په نهره کوکۍ چغې وهي او توره تیاره هم در پرې نه وځې تاجه یاره توره تیاره هم در پرې نه وځې تاجه یاره باران شو مزه زمونږ پورې خورګۍ چغې وهي منی کنا سمرا گرام نکڑی منی کنا زمان کمی او نزیہم زمان کمی او نزیہم یو دکی حیران نکڑے منی کنا یو دکی حیران نکڑے منی کنا چل چل کی کاتا کبھی کتو کی چل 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 کی کاتا کبھی کتو کی چل سمدم میں خوران نکڑے منی کنا سمدم میں خوران نکڑے منی کنا اسرا بند خیر لوگ کنا خیر دے اسرا بند خیر لوگ کنا خیر دے غم پہلوان نکڑے منی کنا غم پہلوان نکڑے منی کنا ہستا غلل گرزاد کے سر پسر ہستا غلل گرزاد
کې سر په سر زد ښکلو خان مکړو ولې کنا څومره رګران مکړي منې کنا ډېر پنوم د بلې خمیني وظیفې هم نیسي په محبت کې خلک ځنه نیسي خپې هم نیسي هغه زما د زړه کعبه چې روانه کړې ده چا زه خبر شوی یم هغه سړی روژې هم نیسي هغه زما د زړه کعبه چې روانه کړې ده چا زه خبر شوی یم هغه سړی روژې هم نیسي د محبت په نوم یې لوبې په جذبو کړې دي زه د دې خپلې بربادۍ ذموار نه بخم د محبت په نوم یې لوبې په جذبو کړې دي زه د دې خپلې بربادۍ ذموار نه بخم د جدایۍ ستونزه درنه ستونزه ده لالیه دا په یو ځل نه حل کېږي او د دې ساړه علاج ستا غېږه ده یار دا مسله په کمبل نه حل کېږي د دې ساړه علاج ستا غېږه ده یار دا مسله په کمبل نه حل کېږي داسې په مینه راته مه راګوره داسې په مینه راته مه راګوره زه یم کمزوری ما ته ځان معلوم دی چې په پردو جیبونو ځان ساتي ما ته دا ښکلي ایمان معلوم دی ما نه د مات زړه تپوسونه کوي دا خلک څومره ګران سوالونه کوي ما نه د مات زړه تپوسونه کوي او دا خلک څومره ګران سوالونه کوي زه چې اتوار باندې خوړلی یم چا هغه 5 وخته منځونه کوي زه چې اتوار باندې خوړلی یم چا هغه 5 وخته منځونه کوي زما د هر ارمان قاتله جنۍ ناسته د لاس باندې ګلونه کوي زما د هر ارمان قاتله جنۍ ناسته د لاس باندې ګلونه کوي دا په وعدو تړلي شوي خلک څنګه د بل سره ودونه کوي او راته د صبر یو آیات وښیه مرشده یا خپل کرامات وښیه لکه یعقوب ورپسې ړوند نه شمه څه طریقه د ملاقات وښیه تا د عشق حادثې څه لیدلې ته د زړه ماتو خندا څه پېژنې مخ مې حالاتو په بل مخ واړو دا ځل په راغلې ما به نه پېژنې زما په غم کې پریشانه غم دی په مونږ څومره مهربانه غم دی زما په غم کې پریشانه غم دی په مونږ څومره مهربانه غم دی سړیو شرم دی جړلی نشو زمونږ غم څه بې زبانه غم دی سړیو شرم دی جړلی نشو زمونږ غم څه بې زبانه غم دی زما په خوله لا خندا هغسې ده ما ته په یو دوه کې حیرانه غم دی د وخت هم صبر تمام شو مونږ به لاړ شو ښکلي نه راځي ماښام شو مونږ به لاړ شو د وخت هم صبر تمام شو مونږ به لاړ شو ښکلي نه راځي ماښام شو مونږ به لاړ شو ژوند پرست د پیتوګرو شو ولکه کې میخانه کې شیخ امام شو مونږ به لاړ شو هر سړي له خپو باندې پرېوتی وم ته رانه یو وارې جدا شوی وې او زه به درته هلته انتظار کوم چېرته چې مو لارې جدا شوي وي او ټول امیدونه مې په یو دوه کې حیران ولاړ دي د دښمنانو په صفونو کې یاران ولاړ دي او مخ ته زمونږ د پښتونخوا د زمرودو غر دی دا تورې زلفې پې څوکۍ ته پنجابیان ولاړ مخ ته زمونږ د پښتونخوا د زمرودو غر دی دا تورې زلفې پې څوکۍ ته پنجابیان ولاړ دي ژوند لکه د ډمې دورنګي کړې ده ژوند لکه د ډمې دورنګي کړې ده مونږ حادثو کې زندګي کړې ده په هر قدم چې میخانه وه پکې ما داسې ښار کې بزرګي کړې ده په هر قدم چې میخانه وه پکې ما داسې ښار کې بزرګي کړې ده دغه سړی د ونو کر نه کوي خو دروازه یې د لرګي کړې ده زه نن ونیوله هم ورله په خپو پرېوتم د خپل قامت له دنګو دنګو مینارو پرېوتم هی هی لمن مې د کمزر په خلکو ونیوله زه هغه ګردومه چې لاړم په اوبو پرېوتم کوم ګزارونه چې صحیح شوي دي
زمونږ په کندي شوي دي کوم اوزارونه چې صحیح شوي دي هغه زمونږ په کندي شوي دي هغه جنۍ پردی بړستنې ګنډي د چا په لاس کې چې سوري شوي دي او دلته د امن میرمن شنډه پاتې دلته د جنګ بلا بچي شوي دي چې ستا پیزوان مې ومنلې پکې څه کال هغه غنم رنګې شوي ځواني مې هسې هم د ډکه پکه ښځو نه کا دا تنګې جامې مه کوه هلکه ښځو نه کا او په لاس کې تور بنګړی لرې په غاړه کې زنځیر په لاس کې تور بنګړی لرې په غاړه کې زنځیر د زلفو نه دې جوړه کړه بیچکه ښځو نه کا او د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته میکپ دې مشاهده کړه بې نمکه ښځو نه کا د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته میکپ دې مشاهده کړه بې نمکه ښځو نه کا او صادق وایي شډل بډل پښتون نه به دې زار کم صادق وایي شډل بډل پښتون نه به دې زار کم نامه د پښتنو دې کړله سپکه ښځو نه کا اوس دردونه به دې ډېر شیشارۍ کې خلک جوړوي دنیا حیران ما خلک جوړوي دنیا حیران ما اے خلکا په نوې دنیا ورانه شوه دا خبره خلکا ډېره ګرانه شوه دا خبره خلکا ډېره ګرانه شوه